شاد خير ريپورت لراو نسيادول شاد خير چکر دا میراو اخسلو دا ځوان وای د ستاوی لاګونه پر مدار کور دا دا جاز دی تک سفر اچا وسل تک سور سی سکی وایست شنو سین دا سی دی چې سهار وخت وسلو شبکت می دا خو برا پور دا کی وسلا خو بولزی خو درزی وسل دا خو به وس نه درزی خوب می گره سر اور گرد وقت که مقصد می دیر چکر موشتی وش یا گیانتا خوب یا وقتی آنو وش ایرپورت پوری زن رسا و ما گیابا گابا خوب شاد خیر ایرپورت لراو نسیدو لسو سفر وسو بیر آو بیر سفر وسو لو ستیڈیم سو لو نوز خیر ورزم غزم بل ملگاری لطمان مالا ترا تولا دی تا پی انتظار دی بس سکو من زم دا کچھ خلو وز خیر داری زنور پر وقت لو دا کچھ دلات دی آگر ورد دی شاد خیر چکر دا میرا واق سلو وی ولسم گیرت لزان اور ودا سوا انا زو سالت ورزم از ما بل ملگری لکمان مالا تا دی شبکت می رخصت کی شبکت از ما دیر زیاد خدمت موکی او دیر زیاد سات نیم و سر تیر سلو نور ملگور سمی دیر زیاد سات تیر سوی در آباد اللہ را مرکاز امنان گرد ویلا گو نماز بخت کری روڑا زامی زین راسیر تا که چیه میره زایی که بوی زنان مخت بلاده بود بلسم گیر پوری زان مرسه هم تو فاینلی دادی گا تا چیتو زین شنام که بنا پر اپنا شنام تی که آئی یکین روم لگ بارس تن یکین سیلا Ladies and gentlemen, your attention please. Friday, Friday. Dadi, Lukman and Dadi Rara Siyadali. Dadi, Smart. Sego su Karachi da Dagasa di Khandu Nawaks. Chir chir ulad. Karachi, shukriya. Chir chir ulad. Dadi Karachi mo kadi. Sawa. Dher vila guni jo. Sawa takriban. Yar yo salor pinza bum jo kadi. Oh boy. Dher salor pinza jo kadi ma salvesh pinza ostaniya jo kadi. Dher salor pinza ki wala. Dada na biay. Dvinesh madra jismado kujer. Oh da khavara bisayd. No, wes intizar ota tola. Saya tadi dah baru kah panah pada. Yeah. Saya tadi jazz kita rawan itu jazz pada orang banyak dah gas ban mahu itu stabil lagu nak buat apa dah nak buat apa dah sah. Cepat. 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 شا سین داسی دی چی مشکم دا جا سا بس جوڑ کھڑی دی لکا با بسی سیو تنا را ورس یدو لکوچی لی لاغ میں پدا نکی جوڑ در تز ما وسنگ تا یو مرکی ناستا والا نو بلاغ نکی وش و کیلو خلق دی سی شواسی بس یا با مشکم نا خیر شواس داگا جاز دی وز دا خیر خبر داسی دا چی دا الکرکی سفر آشواز دی لاندی آشام برا توالاری آشام تا مویدی مالا مش رازو مازی راست که استقبال تا دو دا انا دی بر لاندی را توالاری دی سکینو یا اون روان سو بر تا خبر لاک جوڑا و ما تیسا کوی شا تی سیل کوی که ایچا تا والاری شا شکر تی سنگ هست چایی چی هست نو خواگا پر چی بومی ورطا نیواری سی پلان اگا شیا دور شیاست منان خوشحال بس قربان منان منان گور آشم چیر دی آشم گور چیر آشم خان خدای جرا ولا جور استری مسیه سنگ ودا دی جرا جرا ایلا سنگ سنگ آشم شیا و و درا ور اسید ت سنگ درزا تکلیف دی وکی یار ها آشم خان دادی را ور اسید
او د کراچی کی ګرمي ولا خوش خوند دی کرای څنګه موسم نن دوه مځ دی ماج لږ موسم د شری ګرم مر دې لږ ترخ لګي ها او ډیر تیز لګي زه شم ته وایم هم درته سبا د ګرمي د کراچی موسم ښه خوند دی زما د کراچی سر نه لګي ستا یو د کراچی سر نه لګي ولا پر سپاس په سکون نه منډي باندې ها خپل منډو باندې لګي دا خبر یا چې خپل کی ګرځه خپل چکرونه ولا بیا لا صحیح ها مش سواستي وروره يا ناجوران پلاس راکي ګار مار پلاس راکي به ماستي نه چکر وای نه اخللی یا چکر باندې علاوه دین ته څنګه شي چې ناجوړ خونه زبردست ته ټور څنګه سو زبردست ور ته ټور غو او شخنه یا شخنه زشو سيارش خبره داسې ده چې ایو ملګری می ورسوي اشم وای وای فضل از تا خاص رسو مزور هم یار از خپل کلیسم وای یا و زد رسو ما نو دا دی اشم پر ما باندې کنه زیاتی اشم یا یو رچ څه تب وو کوستړ دا شتړ چری سمج می ستړ او ناشتا به وو کو بس بیا به ان شاء الله د خیر روان سه د کلی په لو دا دی د خیر ناشتا را ل شنه چی خو نه زکوم ساوی اشم شنو چی سره نه د جوړ ما څه څه چي وو ښا علاوه دې نن دالي لګیا دي نو دا نشته وو کو بیا ولا نو دې تار اتو سپیان یاري ختم کس سپیان یاري نه ختم وس خوشاله وخت خوشاله بیا څو ته دې عزت سره ستا کور سره خندان دې عزت سره خلګي اس وو بیل وو ته دې عزت سره ته دې زندان دې په زغا تر کلا خلک مې چې دغه خلګي اس نو څه کوم در بچي دې خندم نه کی یا با صاحب خپل ما او کاسپیان اورس پر اوسې مالې زی بل اورس په ما پسیان اسینه نو ته څنګه شکر ته څنګه کوم خاص را روان زم دغه خاص را روان هم پورته څه و سالت از اجازه سچ لاسم هر وخت ته اجازه ته کاسپیان دی نه ما ولې چې تا خو بسر د سړی نه راځي خو بعد اس وخه بو یا غاجا هر وخت ته درو ول ما سره د شپې او د ورځې در تاثیر ما سپیان دی نه خدمت ی ور هغه جان ته راغو هغه جان ورته تیار وای وای هغه ته د خپل قوم د خپل عزیز بنجر خپل السلام علیکم دا خیر د دې پرته کلی تر عالم بیا د کلی ویلاګ دي سار وخت یې هغه صاحب مخ رااله وای نن دې ډیر شکر اسپیان دې د پسې مال اسپیان بستاله وځي ما پرېښ دوله نو زموږ ورته څه یو نه بوخره دا علاقه دا کلی میډیا دی یادی دی دا کی وو ګرځېږم د بل وطن نو ماج دی 100 ورځ لپاره شخوان کی سړی کی وو ګرځېږم بیا خو نو خپل وطن بلبل وطن دی سیزن خو بیا دا دی شو دی کړی شو نو دا دی د کیش یو به یو سی کی وګورم دا ش سر سی دی خراب چې دې ش سیبونه سړی مس ها ش سیبونه چی سنده ابھی ہم تمہارے سن سے ہو کیا ہے تم ادھر گھوم رہا ہے دانی سے سیب پیرا کے سیب اور تو اخرا میں یہ سار وقتی ٹیم نہیں سار وقتی کی نو سیب انہوں نے دیر شخوند کی دا دی تک سور سی سور صاحب ہی اور تو بھائی کچی شور تو بھائی اس کو کیا کہتے ہیں نہیں کون سا سیب ہے ہاں تورکل کیا کر رہا ہے ادھر کیوں دھوپ کھا رہا ہے سردی لگ رہی ہے اچھا تم کہاں کے رہنے والے ہو نہیں سندھ میں کدھر سے ہو کند کوٹ میں کند کوٹ دادا سندھ سدی دا معشوم دلی کار کی سے گنا لگ کی جب اس کو کام دے پتا ماشاء اللہ تم نہ خون ول جائے کھا لو چی صدر تو وان زبردست سیبونه می خوړل وز د خیر زم انګور خواته خوده د پلار کې روان هم د درخت ډیره خوند راکړه ته سورتو غوري د تک سر سر سیبونه کی راځړي چې زبې تاسو ته نږدې اس د ښکارا کوم څه کې وایست دا نو ګرد د اریک سم د سر سر سیبونه دا شي څه نور چې هم پېښ څه نور تک سراوي دا نو به ډیر سنجان راغلی دی لګیا دی کارونه کې دا سی ریګولر کارونه شروع شي
نو بیا به کی ډیر راشي دا غلی ګرده دا خپل ګډه کی داري سم سار وختي ورته ولاړ نه وزګوره ګرده خوب ور راپورته سي د سترګې وسله دا غل نو بس بیا خپلو کارو ته ځي نه سي ورته وباره.